ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري او تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم په خپل یوټیوب چینل باندې ای کامرس وذ مصطفی. نن دوستانو غواړم دغه معلومات له تاسو سره شریک کړم چې وای ټي سټوډیو په خپل لیپټاپ کې د ډیسکټاپ ته څنګه راولي، یعنې ډاونلوډ یې کړو. نو ډېره اسانه طریقه ده. سمپل راځئ خپل ګوګل کروم ته. کله چې دلته راغلی د هغې وروسته تاسې خپل چینل اوپن کوئ. څنګه زما دا چینل ده، مای چینل مالته یو بوک مارک کټ کړی دی. تاسو داسې هم کولی شئ چې دلته یوټیوب لیکئ، یوټیوب نه وروسته خپل چینل ته ساین ان شئ. خو زه سمپل راځم خپل چینل ته راځم. صحیح ده. کله چې خپل چینل ته لاړ کړم هغې وروسته په څه باندې کلیک کوم، دلته په دې لوګو باندې کلیک کوم. هغې وروسته یوټیوب سټوډیو باندې کلیک کوم. صحیح دوستانو، کله چې وای ټي سټوډیو ته راغلی د هغې وروسته په دې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ. په 3 ډاټس مو چې کله کلیک بیا راشئ کاست سیو ان شیر دې باندې کلیک کړئ. د هغې وروسته بیا راشئ کریډ شارټ کټ بیا دې شارټ کټ ته تاسو نوم ورکړئ. صحیح ده چې کوم نوم تاسو ته یاد وي. فار ایگزامپل زه دلته لرې کوم، زه به پرېږدم چې یوټیوب سټوډیو، دا به دغه نوم به زه پرېږدم یوټیوب سټوډیو مصطفی. هغې وروسته کریډ باندې کلیک کړئ. صحیح ده. چېرته یې سیف کوئ؟ فار ایگزامپل زه ډیسکټاپ کې دا سیف کوم. صحیح ده. نو ډیسکټاپ مې سیف کړه، د هغې وروسته دا مینیمایز کوم. اوس راځو چې دا ګورو د ډیسکټاپ ته راغلی او که نه ده راغلی. کتلی شئ دا ما مخکې ټایم کې کړی، خو دا اوس راغلی یوټیوب سټوډیو مصطفی. دې باندې ډبل کلیک کړئ. نو تاسو دوستانو کتلی شئ چې وای ټي سټوډیو سکسسفلي زموږ لیپټاپ ته ډاونلوډ شوې ده. صحیح شو دوستانو. د نورو داسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره کوشش کوئ چینل سره سبسکرایب کړئ. داسې معلوماتي ویډیوګانې د خپلو ملګرو سره هم شریک کړئ. مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.